बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुन को ग्रानो मासिरिन ग्रानो शागिर्दानो सिंगे इता सुखई ठीक ठाक है नन यो नवे वीडियो लेक्चर सरस्ता सुपर खिदमत के हाजिर यम और पदे वीडियो लेक्चर के भी इंशाल्लाह मुंगा खबर को द मैक्रेगर्स थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई और डेर यो इम्पोर्टेंट थ्योरी द डेर मुहिम थ्योरी द तस्टोल द पता छिपदा ऑर्गेनाइजेशन की दायो और डेर ज़्यादा इस्तेमाल दो वाला थ्योरी दा दा थ्योरी चा पेश करे दा डॉगलस मैक्रेगर दा और द दी न्यूम दे डॉगलस मैक्रेगर थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई नो द लेक्चर शुरू कोल नमक के तस्त तो गुजारिश थी जी कि चाहे जमा चैनल तरह से पूरे सब्सक्राइब करी नहीं नो जमा चैनल सब्सक्राइब की और सर अप बेल आइकन बांधे हम क्लिक की जी जमा दा हर यो नवी वीडियो नोटिफिकेशन तस्त तो वक्त बांधे मिलावेगी थ्योरी एक्स थ्योरी वाई माँ पदी के डेर मुहिम यो सो खबर तस्त पार पदी के रोड़ी दे इंशाल्लाह डेर लंड टाइम के डेर लग वक के ग्वाड मचे द वीडियो तस्त वाजह कम और पदी के द थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई बारे के चिकम कॉन्सेप्ट थे कम अपोहन द छागत उस्त इंशाल्लाह दर उड़ान दे कम नो थ्योरी एक्स यानी डॉगलस मैक्रेगर यो रिसर्चर दे और द मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन स्टडी करल مختلف ادارے او قتل د پاگے کی د خل کو مبارک کی معلومات را جمع کرنا د پتو لگے د چیر پر آرگنائزیشن کی دو قسم خلق وی یو تھیوری ایکس او یو تھیوری وائی تھیوری ایکس سنگ خلق وی دی ویچ پے آرگنائزیشن کی بعض خلق دا سی ویچ اگی کار نہ کئی اگی کار نہ خو خئی پخپل مرزے باند کار نہ کئی او ډیر زیات سوس کسان وی سوس خلق وی او پاغي باندې هر وخت به تاسو نظر ساتي کار بکی غنی اغي بالکل کار نه کوي نو دې ته دې تھیوري کې د نوم ورکو تھیوري ایکس او یو طرف ته موږ سره تھیوري وایې دي نو مګریګر وایي چې په اورګنایزیشن کې بعضی خلک داسې هم وي چې هغي تاسو خبر نه کوي چې لکه مطلب دا کار وکي اغي په خپل هغه کار کوي او هغي اکټیو وي اغي ډیر زیات چست وي اغي ځان ته لار په خپل جوړي ریسپانسبلٹی پر خپل اوچتئی او د خپل کارونو ډیر زیات قدر کئ خپل کارونه خوخی او کوشش دا کئ چې هغه خو بهترین ډیسیژن میکینګ وکړي ګور دا ماته اوس تلګه خلاصو ویل ښا اوس چې کله په دې تصویر کې تاسو تخکاری کنه تیوری ایکس طرف ته کته سو ګوري نو تیوری ایکس نه لاندې لیکلی شوی دی ورک اوایډینګ دا خلک څه کوي دی کارونه نه کوي کارونه کوي نو بس ځان لکه غلا کوي پکې کارونه نه ځان ساتي نیډ ټو کنټرول دا داسې خلک دي چې په دې باندې به ته نظر ساتي دی باندې به ته کنټرول ساتي نو لکه مطلب زه به سمپل رده وایم چې دی پسې به تاسو چکه رالی ډنډه به رالی نو دی به کار کوي کې نه دی بیا کار د کوي اوایډ ریسپانسبلټی او دی د زیات کار نه هم ځان پټای ریسپانسبلټی ناخلی ذمہ داری ناخلی د یو کار او ورکر سیک سکیورټی او دا سه خلک وچ دی وی چې بس مونږه جاب دی سکیور وی محفوظ وی او مونږه د سکنو وباسي دا سه خلک دی تھیوری وای بار کې کتا سو غوري نو دی کلی کلی شوی دی ورک از نیچرل پدې کې لکه خلک بس تاسو به د کسانو ته د کار د پاره نه وای بس دی خپل ریسپانسبلټی خپل جاب پیجنی دی باغ خپل جاب په وخت باندې صحیح طریقې سره تر سره کوي کیپیبل اف سیلف ډایرکشن دی ځان تخپل لار په خپل جوړي سیک ریسپانسبلټی او دی کوشش کوي چې نوې نوې ریسپانسبلټی نوې نوې ذمہ داریاں واخلي او نوې نوې کارونه وکړي کین میک ګډ ډیسیژنز او دا خلک وچ دی خو خو ډیسیژنز کولو والی اوس تاسو ته هم دغه تیوري باره کې لګ نور معلومات درکوم نو مینجمنٹ سٹائل اینڈ افیکٹ تھیوری ایکس او تھیوری وائی د دې په باره کې یو څو نورې خبرې دي دا یو مینجمنٹ نوې مینجمنٹ سٹائل هم دی تاسو ویلی شئ په خپل ارګنایزیشن کې دا سٹائل استعمالولی شئ ګورې تھیوری ایکس لاندې وګورئ نمبر ون څه دی چې پیپل هیټ ورک دی کار نه خوښوي د کار نه د دې نفرت وي بوج وي په دې باندې دا کار کول او دویم نمبر پیپل هیو ټو بی فورس ټو ورک دی باندې به تاسو زور روړی نو البه دی کار کوي ګیرې دی په خپل کار نه کوي دریم نمبر تھری پیپل پریفر ٹو بی ٹولڈ وٹ ٹو ڈو دی دا خوخی چې یاره تمونږ ته د کار ووایه نه مونږ به هغه کار وکړو چې ما ته د کار نه ویلې نو بیا به هغه کار زه نه کوم پیپل آر سیلفش دې کې ډیر زیات د خلک چې نو تیوري ایکس والا خلک دا ډیر زیات خود غرضی خپل مطلب ګوري
د خپل مطلب کارونه کوي د خپل مطلب نه علاوه چې کوم کارونه وي هغه نه کوي د ارګنایزیشن په حق کې چې کوم کارونه وي ارګنایزیشن ته فائدہ رسولو والے چې کوم کارونه وي هغه دی نه کوي یو وی تھیوری وای تھیوری وای کې موږ وایو جی پیپل لایک ورک دی کار خوښي خپل کار خوښي خپل وظیفه خوښي پیپل ډرایو دیم سیلفز اینڈ ورک افیکټیولی دی خپل ځان په خپل چلی په ارګنایزیشنز کې په ادارو کې او دی لکه خپل ځان په خپل چلو لیشي دی ځان ته خپل لاره جوړو لیشي پیپل ویل ټیک د انیشیټیو ګیون اپورچونیټی دی ته که څه موقع ورکړی شي که نه نو دی هغې موقع نه فائده اوچتولو والی فائده اوچتوي ډایرک دا نه ده چې هغوی چې نن کوم او سبا کوم نن کوم او سبا کوم او نمبر فور تھیوری وایي کې نمبر فور څه دی جی پیپل ویل کمیٹ دیم سیلفز ٹو آبجیکٹیوز اف اٹ از بینیفیشل ٹو دیم یعنی دا داسې خلک وي چې دی بس آبجیکټیوز ترلاسه کولو دپاره کار کوي او آبجیکټیوز مطابق کار کوي د آبجیکټیوز نه اخوا دیخوا نه ځي او هماغه آبجیکټیوز کې دی فائدې لټوي د ارګنایزیشن هم او خپل هم نو دا جی تھیوری ایکس او تھیوری وای باره کې تاسو ته مختصر معلومات درکړل امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوی وي که څه سوال پوښتنه وي چې تاسو په دې ویډیو په کمنټس کې تاسو ویلی شئ او څه داسې نوې ویډیو غواړئ نو ما سره تاسو شریک کولی شئ خپله خبره په کمنټس کې انشاءالله نوی ویډیو سره به ستاسو په خدمت کې بیا حاضر وي خپلو دعاګانو کې میا ساتي د الله په امان.